السلام علیکم زیم وصال خان او تاسو ګوري حقیقت د دنیا نن به موږ د حضرت نوح علیه السلام په باره کې خبره کوو نو شروع کوم په نامه د خدای چې غټ پیربان نهایت رحم والاده په دی پاکه خوره د آدم علیه السلام نظر کاله پس الله تعالی د عراق په ځمکه انتخاب وکړو او په هغه باندې یشکر بن یامک تا نبوت ورکو او التای ولیګلو چاته چی په مختلف لقبونو سره زمانہ اوس هم یادی سوک د الله دی نبی ته عبدالغفار وای سوک ورته عبدالجبار وای سوک ورته الیاس او سوک ورته کشتی والا نبی او سوک ورته نوح نجی الله وای حضرت نوح علی السلام د حضرت ادریس علی السلام کډوسه دی او د آدم علی السلام په لسم نسل کې راضی اغه قوم په اغه وخت یو بدبودار او یو بدکردار او یو بدترین قوم و هلته ظلم کول زنا کول او د بوتانو عبادت یو عام خبره وه د الله نبی حضرت نوح علیه السلام د بچپن نه دا خلک پویول چې د دی کائنات مالک یو الله دی چا چې هر یو شی جوړ کړی دی چې کله به هم نوح علیه السلام د دی دین تبلیغ کولو نو دی قوم به په نوح علیه السلام د کاڼو گزارونه کول او دومره کاڼې به یې پرې وویشتل چې نوح علیه السلام به په کاڼو کې پټ شو. تاریخ لیکي چې تقریبا 950 کاله حضرت نوح علیه السلام تبلیغ کړی و، خو افسوس چې یو څو کسانو نه علاوه چا هم په تاسو ایمان را نه وړو. حضرت نوح علیه السلام خپل امت د پاره دومره اوجړل چې نوم هی ام نوم نوح شو. بس د دې نه پس الله تعالی پنو علیه صلات و سلام وحی کئی چې نور ستا قوم هدایت نمنی. نو علیه السلام و فرمایی چې زما قوم یو بدبخت قوم دی، د یو بل سره امداد کول بزدلی منی او د بوتانو عبادت کئی، تا خدای نمنی نو دا زما قوم تباه و برباد کا. چې څنګه نوح علیه السلام دا خیره او بد دعا وکړه نو الله تعالی وحی راولېږله چې اے نوح علیه السلام یو کشتۍ تیاره کا، ډیر زر به ستا دا قوم تباه او برباد شي. بس الله تعالی د وحی په ذریعه د نوح علیه السلام ته چل ښودو او نوح علیه السلام هغه کشتۍ هغسې جوړوله څنګه چې تاسو لا پته ده چې کوم ځای کې د نوح علیه السلام اوسېدو هلته نه اوبه وي او نه ونې وي. نو نوح علیه السلام ونې کرلې او د هغې د لرګو نه به یې کشتۍ جوړوله. تاریخ لیکي چې حضرت نوح علیه السلام تقریبا 100 کالو پورې هغه کشتۍ جوړوله او ستا قوم به راتلو او تا پورې به یې خنداګانې کولې، نعوذ بالله من ذلک، او ویل به یې چې دلته خو نه دریا شته او نه سمندر، بیا هم دا پاگل کشتۍ جوړوي. د الله تعالی نبی نوح علیه السلام به آسمان ته وکتل او صبر به یې وکړو او د الله حکم به یې تسلیمولو. د هغه کشتۍ اوږدوالی 300 ګزه، اوچتوالی 30 ګزه او پلنوالی 50 ګزه و. دا کشتۍ یو عام کشتۍ غونتې نه وه، بلکې چې څنګه لاندې نه بنده وه داسې برنه هم وه چې د باران اوبه په دې کشتۍ کې داخلې نه شي. په دې کشتۍ کې درې ځایونه وو، لاندې ځای کې ځناور، منځ والا کې انسانان، او برني ځای کې چې څومره الوتو والا پرندی دی هغه وې. چې کله کشتۍ تیاره شوه نو الله تعالی وفرمایل اے نو لاړ شه او د ځناورو جوړې د کشتۍ ته راوړه چې نسل یې ختم نه شي. نو علیه السلام چې څومره ځناورو کشتۍ کې جمع کړه او بیا انسانانو ته لاړو او ویل چې راځئ دا کشتۍ د نجات کشتۍ ده، چې څوک هم دې کشتۍ ته راځي هغه به د الله تعالی په امان کې. په دې خبره ستا قوم تا پورې خندل او تا سره لږ شانتي خلک تقریبا اتیا خلک نوح علیه السلام سره کشتۍ ته راغله او الله تعالی وفرمایل چې اے نو ډیر زر به د تنور نه اوبه راوځي چې ټول قوم به ځان سره ډوب او لاهو کی. په دې خبرو قوم نو خندل چې د ځمکې نه اوبه را روانې شوې، خلک د لرې لرې نه راتله او هغه اوبه یې کتي او خندل به یې. خو لږ ساعت پس د هغې خنداګانې بندې شوې ځکه چې هغه اوبه دومره زیاتې شوې چې د هغه ټولو کورونه پکې ډوب شو او برنه باران هم ورېدو. دې کافرانو ویل چې بس طوفان دی او ختم بشي. نو هغه کافر غړ غړ غرونو ته روان شو. په هغه کافرانو کې د حضرت نوح علیه السلام کنان هم شامل وو چې څنګه نوح علیه السلام زوی ولیدو نو زړه یې صبر اونه شو او آواز یې وکړو اه کنان د دې نجات کشتۍ ته راشه.
نو کینان اوه لک سات کی به مونږ د غر سوکی ته اورسو اولته خو به وبه نرازی بس اغه وبه دومره زیات شوی چې ونی وی نا غرونه او ناز مکا بس اغا بچو چې کم خلق د نوح علی السلام په کشته کې وو اغه ټایم کې اوبه د زمکه نه د الله په قدرت لز زره غزه اوشته وی او مسلسل په بر روان وی او سلویخ اورزی پستا اوبو زور او زیاتې دل کم شو او باران هم ادریدو خو به هر تشی اوبه وی تقریبا 15 میاشتې کشته په اوبو کې ګرځیدا او طواف کولو په اخره کې دریای دجله کې په یو غر چې کم تا کوئی حرارت وای د اغې د یوسو کې نوم جوتی دا د دې وګدواله دیر ل زرا غز دی د نوح علی السلام کشته ال تا ادریدا د تاریخ دا تاریخ لس محرم او د جمعې ورځ وعب د الله تعالی نبی حضرت نوح علیہ السلام یو کونتره بهر ته راولېږلا چې وګوره په ځمکه اوبه اوچې شوي دي که نه کونتره لاړه او د زیتون یو څانګه یې ځان سره راوړه نو نوح علیہ السلام د الله تعالی شکر ادا کو او همداسې اوبه لږې لږې کمېدې تقریبا حضرت نوح علیہ السلام هغه خلک په دې غر 15 میاشتو نه هم هلته وو او هم هلته حضرت نوح علیہ السلام ټول ځناور آزاد کړه واپس د دنیا د آبادی دو په سوچ کې مشغول شو تاریخ لیکي چې ستا یو زوی سام چانه چې عربی نسل روان شو دویم زویم هام چانه چې سودانی نسل روان شو او دریم زویم یاف چانه چې ترکی نسل روان شو همداسې حضرت نوح او د هغې اولاد دنیا آبادی دو فیصله وکړه تقریبا د طوفان نه 60 کاله پس حضرت نوح علیه السلام د دې فانی دنیا نه لاړو او الله تعالی او فرمایل چې د حضرت نوح علیه السلام کشته در روان نسل د پاره د عبرت یو نخه ده او تاریخ دان وای چې د حضرت نوح علیه السلام د کشته لږ ډیره حصه د حرارت په غر تور کې اوس هم شته او دا کشته اوس هم هغه سیدا چې څنګه حضرت نوح علیه السلام جوړه کړې وه سلام کوم د انسانانو نسل بچ کولو والا نبی حضرت نوح نبی الله تا د ویډیو په اخره کې ټولو لا گزارش ته زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل نوټیفیکیشن وخی چې راتلونکي زموږ نوی ویډیو تاسو ته په وخت دررسي او که ویډیو تاسو خوښ شي نو لایک کړئ او خپل ملګرو سره شیر کړئ. والسلام.